سلامونه درنو مینوالو توایرلیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. درنو مینوالو د ملګرو په خوښه خپل یو کلام در سره شریکوم. خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ وګرځي. مننه. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. او زه ستا په عشق کې دومره لیونی سومه جانانه، زه ستا په عشق کې دومره لیونی سومه جانانه، زه ستا په عشق کې دومره لیونی سومه جانانه. له خپله ځانه زه بیخي پردی سومه جانانه. زه ستا په عشق کې دومره لیونی سومه جانانه. له خپله ځانه زه بیخي پردی سومه جانانه. درک راته د خپل کور دروازه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. او چې غم د اسلام نه خوري ورسره د کرسۍ غم وي، چې غم د اسلام نه خوري ورسره د کرسۍ غم وي، چې غم د اسلام نه خوري ورسره د کرسۍ غم وي. هر وخت چې زما مازغه خوري ورسره د کرسۍ غم وي. چې غم د اسلام نه خوري ورسره د کرسۍ غم وي. هر وخت چې زما مازغه خوري ورسره د کرسۍ غم وي. نو دا ملا دې ماته جنازه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. طاهر لیوال په زړه کې لرم ډېر ډېر ارمانونه، طاهر لیوال په زړه کې لرم ډېر ډېر ارمانونه. په ذهن کې مې راسي یوار بل رنګه سوچونه، یوار بل رنګه سوچونه. طاهر لیوال په زړه کې لرم ډېر ډېر ارمانونه. په ذهن کې مې راسي یوار بل رنګه سوچونه. خو څه وکم ضمیر مې اجازه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. هیڅ زړه مې نه ورغواړي، هیڅ مزه نه راکوي. دا ژوند څرنګه کیږي اندازه نه راکوي. د توجه مې یو جهان مننه. ډېر الله ډېر خوندور.